لازم زه په دې نه لازم زه شر پاره نه لازم زه باید ریګیشن د کولو لپاره لازم ما په دې باندې شروع نه ډېر سټرګل کړی او افسوس خبره را ده چې مافیاز ډېر غټ مافیازي په دې کې د پیسو نه بغیر پکې خبره نه کیږي اخر زمیدار دی دې زمیدار تر کی ورکا دا ته زمیدار ته حقه نن زما غنم چې د دې زمیدار غنم کیږي د جوار کیږي د ګوړه کیږي نو ظاهر خبره چې په وسیع مقدار کیږي په زیات تر مقدار کیږي کوم زما په ملک کې ګرانی ختمیږي دا ملازمین نن په ډوټې باندې شتا او کنا دا ملازمین چې دا تنخوا په کور باندې اخلي دا د فور د بایزي ریګیشن په ناکا په نیر باندې ودري ته نن تاریخ پورې د سیدای طرف ترانه غه ولې رانه غه بسم الله الرحمن الرحیم زور خان ستاسو خدمت کې حاضر يم د ملاکان سر باندې ولاړ او پس سر باندې متاو صحکاری بایزي ریګیشن کم د چدوی ملاکان تروی د دې دنا بایزي ریګیشن جدا کیږي او د مسایل جوړ بایزي ریګیشن بایزي ریګیشن نه ده دا د ډیرو لپاره دوبای ده د ډیرو لپاره امریکا دا ډالر ده ول ډالر ده چې پکې خپل دې خوځيږي پیسې راکا پیسې واخلا پیسې راکا پیسې والا مسلې جوړيږي دشمنی جوړيږي د سره جوړيږي د بایزي ریګیشن د لوړ سټاکټوري دغه مسلې جوړيږي ملګرو کتونکو پرون مردان کې میټینګ شو په هغه میټینګ کې هغه د پی کې 54 د موجوده ایم پی اے زرشاد خان په سربراهي کې شو ډی سی افس کې میټینګ وو په هغه کې د بایزي ریګیشن په ټول مسایل باندې خبرې ترې وشولې او دا هغه مین وجه دا و چې تر نن تاریخه پورې دا ناکې ولې سرته ونه رسېدي ولې دا نیمه چې دي دا نیمګړي دي ولې دا اوبه ښکته ځای کیږي اخر وجه څه ده داسې څه وجه ده چې تر اوسه پورې دا سیستم چې دی دا سیده طرف ته لاړ نه هغې میټینګ کې زه پخپله هم ناست وم زنګ پکې کال شوی وم زه په دې میټینګ کې ناست وم په دې کې د واټر مینجمنټ افسران هم راغلي او د بایزي ریګیشن عملا چې کوم افسران هغه هم پکې راغلي وو په ټولو خبرو باندې په هر یو پوینټ باندې خبرې ډسکس شوې زرشاد خان ایم بی اے چې هغه په دې باندې ډېر سخت اکشن اخیستی هغه دا خبره وکړه چې بوی د ټولو نه وړاندې به زه بایزي ریګیشن چې کوم د تیرو لسو کالو راسې دا منصوبه دغه شان دې پرته ده دا نه کیږي ولې دا لختي نه کیږي د دې څه وجه ده څه مشکلات دي کې په هغې ټولو خبرې وشوې خو هغه کې چې څومره مسایل مخې ته راغلل نو هغه مسایل په دې کې راغلل چې ریوینیو سټاف لاندې چې کوم سټاف دی هغه د پیسو ډیمانډ دی زرشاد خان په دې موقع باندې خبر ورکړل چې بھائی چې کوم مافیاز دي بدعنوان ملازمین دي هغه به دلته کې هرگز نه د هغوی خلاف په زه سخت قانوني اکشن اخلم قانوني کارروایي به اخلم په دغه کې زه د هیڅ چا سفارش نه منم د هیڅ چا پکې چې دی نو ټلیفون نه منم کاغه زما د پارټۍ کسي اگر زما د پارټۍ نه بار کسي کوم ورکرو کې په دې ملازمینو کې چې زما د پارټۍ سره تعلق ساتي بالکل ملګری نه ما دا خلاف په هم هغه شانتي کارروایي کوم څنګه چې زه یو بار شریف لپاره کارروایي کوم زه د پی کې 54 د هر عام او خاص لپاره یو شان پیما انصاف او دا تقاضی چې دي دا به پوره کوم تحریک انصاف مشهور دی په دې تحریک انصاف کو ووټ اغستل هغه په انصاف او په امه په دې امانه په دې اغستل دی نو زه چیرې هم د انصاف دامن چې دی هغه نه پرېږدم دې نه علاوه میټینګ کې دا خبره وشو ده چې بایزي اریګیشن لوور سټاپ ته خپل قبله درست کی د دوی چې کوم عمله ده موږ چې کوم تر اوسه پورې خبره اورو چې کله بایزي اریګیشن په مارځ وجود کې راغی نو په دې کې 90 کسان په دې کې برتی شو ملګرو دا خبره ده ذهن کې واچوي چې په دې کې 90 کسان برتی شو او دغه 90 کسانو کې زه تاسو به دا وسویم چې په دې کې بیلدار 30 او یو ته بل ما سره چې کوم لیست ده ټوټل د بیلدار چې دی دې کې څه کټګري وایز بیلداران دي نو یو بیلدار 30 او دویم بیلدار چې دی هغه 15 دی نو دا 45 بیلدار در بایزي ریګیشن دي د دې نه علاوه په دې کې 10 پټواریان دي د دې نه علاوه په دې کې 10 پټواریان دي او گیج ریڈر دی پدی کی گیج ریڈر پدی کی دری وال اپریٹر پنجا
دا لائٹ ته چون تمہاره موبایل کې صحیح نه ښکاری ریسکن باندې بتاو څه دا لیست شریږي دا ملازمین چې دا په بایزی ریګیشن باندې برتی شو دغه 10 چې دا دفتر والا سٹاپ ته کم کلرک ته کمپیوټر اپریټر ده نه افکاسد ده ډرایور ده دا سپدې کې دا 10 کسان چې دا د افیس سره تعلق لرونکي سٹاپ ته نور چې دا د سایت چې کوم نه سب انجینیر شو دا سي یو بدې کې راغله دا سورت وي اس جوړه او دا سپه کې دوبه کې سب انجینران دي دوه لدار دي دا سٹاپ ته زما د خبرې کولو مقصد دا دی چې دا 80 کسان 90 کسان د بایزی اریګیشن د فن نشي تنخواه اخلي په نوم باندې نشي تنخواه اخلي آیا کنوی ولې نشته ولې ډوډۍ له ناراضي آیا ګیج ریډر په کارډلنګ باندې ډیوټي کوي که نه کوي بل داسې خبرې هم دا برتی شوي وه کله چې دا برتی شوي وه نو په دې کې زما سره زما د تحقیقات مطابق ملاکنډ په دې کې 25 ملازمین دي د مردان پکې 35 تھی او د چار سدی پکې 20 تھی زه ایم پی ایس ته دا خواست کوم زه ایکسچینج ته دا خواست کوم زه وزیر اپاشی ته دا خواست کوم سی ایم کے پی کے ته دا خواست کوم دا کنه راځي نو بس به عزت رخصت کړي زما په زمونږ د ملک زمونږ صوبې حالات دومره ډاون دی چې بھائی داسې تنخواګانې مونږ نشو اپورټ کولی چې دې په کور ناشتی بلکې داسې هم پکې کیږي چې د یو کال نه راځي او د ستو ورځو نه راشي په دیالې یا دوه کسان نه ولي او نیر په سپا کې بیا لاړ شي د چار صدې کسان چې کوم شل کسان دي دا څومره دلته کې راځي څومره دوی نه ټرانسفر کړی دی څومره په موقع دي که د هغه د سیاسي خلکو ته ویم که د غلطو خلکو چې مرسته کوئ تاسو هم د دوی نه ټول غټ غړی او د ملک د تباهۍ کې تاسو د دوی ذمهوار یې بایزی ریګیشن چې دا ولس کله کې دا چې ټیک نه کړ د دې وجې ټیک نه کړ چې دا سیاسي مداخلت ښکار شوی دی د ننه پورې په دې کې لختي ولګېدو چې دا سیاسي مداخلت ښکار شوی دی اوس زه په دې باندې د خپل پی کې چور ایم پی ای چې دی هغه اپریشیټ کوم چې پرون هغه ډېر سخت سټیپونه واغستل او دا خبره واضح کړه چې غلط او کرپ سره بالکل نه منم ما ته کار په کار دی او په فرسټ پارټي کې زما بایزي ریګیشن کې دی دا به ما له صحیح کولږي زه د هغه خلکو هغه من ایم پی ایس زما دا ویډیو ټول ملکو ته چې دا وایرل کړه هغه من ایم پی ایس ته ویم کړه چار صدی دی او چار صدی په ملازمینو باندې لاس کې خوري چې مزه به دې ریګیشن ته نو ته ټول نه لړم به غلې بکه من ایم پی ای غلې کړه ایم پی ای نه او یو بل سرکاري افسری او دوی په سر لاس کې خوري دغه افسر مو سره غلې چې ته وي ته مزه دی ما کاغه به دې ریګیشن افسر دی او کاغه بل افسر دی زما دا خبره مطلب دا دی چې حاضر و من دا سٹاپ راضی به موږ د ډوټۍ ته دلته کې بایزي ریګیشن ته سراکه به برتي د بایزي ریګیشن په کاغذونو کې شوی دا نو یو کسان د بازريګي او دوی به چې کوم کار دی ډیوټي دا دا به موږ اخلو عوامو ته اپیل کوم را پاسې یوازې درشاد خان په دې کې سم شي کوله چې د کومې پورې موږ هغه مټې نه جوړ شي زه د درشاد د پاتې په سر باندې نه زم زه پاتې بازو سره نه کوم خو سټیپ چې کوم هر یو سره د قوم د پاره د ملک د پاره د علاقې د پاره اخلي دا عمل ګټیا کو ډیر مننه زما دا وډی کوم دی پروگرام وګت شو ما کوشش کو چې لږ الفاظ کراون کم خو سو کو زدا دې وسلام.